پخوا به خلک په دې کوټو سم لاسره ولاغې نو ودا پته لګې چې دا پلان یې دا پلان هغه سلور سور چې ښکاری هغه کټ پروت دی هغه د هر لوري چې ښکاری هغه کټ پروت دی د کټ په خپه پورې یو بیزه تړلې ده چا زما د کور کلیه دارا نقل کړې ده چا او دې خوا ګوره چې بلیږي دا هغه زهرا ده چې د خایس قصې کېږي دا هغه زهرا ده پخوا هلک په دې زهرا باندې مین یادو غبرګ ځواني او لیونساری او حسین یادو د سر خوړلې مین نوم هم هډو سر خوړلې خو د سبا ستورې شاغه ځان په سهار خوړلې او محبوبای په دې بام کړه آسماني ستورې چې نن کوي په ټول آسمان کې سلطاني ستورې دې ښایسته او رڼا ستورې ته زهرا وایي دې ته مجنون وایي او هغې ته لیلا وایي دا دواړه ستورې چې رایو د شپه کمه شپه کې د شب قدر تقدس لري په دې سیمه کې نه په بوراق نه په رسی نه په پوړی ختلي دې آسماني لمن ته دا پاشکې ختلي د دوی قصه چې هر چا کړې ده په خپل ځمکه خپله قصه بس ګڼلې ده په خپل ځمکه خو د جهان خلک دا ستوري ګڼي عام ستوري بس پښتانه دي چې دا ګڼي د خپل بام ستوري داسې زموږ د روزمره محاورې برخه ده لکه چې دا قصې زموږ د ورسې برخه ده زموږ مینې او ښایست په خندا اوسه د پښتني ځمکې آسمانه ته ګوا اوسه ستا په لمن کې ځای د چا د زیدو نشته زموږ نه غیر په ځای د بل د اوسېدو نشته تا ته که نن هم په راکټ کې شهزاده ختلې ځان ته ځای ستا په پراخه لمن نه دی کړې په تا قامي اتڼ زموږ بسر سرو ښکاري آسمان غېږ دې نه د کور د پښتنو ښکاري د کهکشان د لویې لارې نه لږ دې طرف ته په لوی آسمان د لویې لارې نه لږ دې طرف ته د کوهي منځ ته غورځېدل یو نازګین وړوکي ماشوم د لوبو د خپاړ یو حسین وړوکي دا نازولې ښکلې ورور دی د وو خویندو دا ایک یو د سترګو تور دی د وو خویندو چې په کوهي را غوړېدلې دی ویر کوي د خپل روري د بچ کولو څه تدبیر کوي والله چې څه بې سختګي را نقل شوې دلته د ورور او خور د مینې رسم دی را نوی دلته موږ د اسمان لاندې کړي تش خوبونه نه دي موږ ستایلي تش شین کشین کې خالونه نه دي موږ په ستورو کې رجون قصې لیکلي هم دي لیکلې چې موږ دا سندرې کړي هم دي تلې را وختلې پیرونه پرې وتلې په ما مینه یار تخته گني کې وتلې او دا سي نور په سهونو ټپې هم شوې دي سهونو سي چې په زرګونو ټپې هم شوې دي چې په کې موږ د اسمان سره خبرې کوو په روایتو کې د شان سره خبرې کوو د پښتنې ځمکه آسمانه ته ګوا اوسه که موږ نوم نه لرو ته خو پښتونخوا اوسه